بسم الله الرحمن الرحیم د جنازې د مونږ سره کې مونږه مسائل شروع کړو پای کې یو بل اهم مسله چې بعض اوقات سړی راولسی نو جنازې مونږ دا غن ولاړ نو د دنه پکې تکبیرونه شوي کله کله د ته پته ولګي چې دا سویم تکبیر وشو او کله دې داسې وخت کې راشي چې د ته اړو پته ونه لګي چې دا سویم تکبیر دی نو که د جنازې د مونځ تکبیرونه درنه پاتې شي نو هغه کله ویل پکار وي نو هغې باره کې نن خبره کوو چې یو سړی داسې وخت کې راشي چې د جنازې مونځ ته ولاړ وي او ده ته دا پته نه لګي چې دا سویم تکبیر دی نو طریقه دا ده چې ده ته دواړه اختیار دي یا هو چې امام لا لګیا دی او هغه یا سناوی یا درود وی یا دعا کې مشغول لے نو دې دغه ټیموم الله اکبر ویلی شي او شامل دی شي په جنازه کې او کنه دې صبر کی چې ورګه امام الله اکبر وی نو زبه سره شامل شم نو دغه اجازه تم شته او اوس خبره بیا دار چې دې فرض کا دې دواړو کې کار یو طریقې د اختیار کړه نو دې به اوس سوي نو کچر دی دت دا پتی چھے دا ما کم تک بیرو کرلوں بے میو سرو کو کدویم کدریم کسلورم نو داغی مناسب چھے سویل پکار یادو وی او کب فرض محال دت دا پت نی چھے دا سویم تک بیرو نو بیا طریقہ دا دا چھے دے دے اللہ اکبر وی او دے ترتیب مطابق دے اول سنا ہوئی نو که بیا امام الله اکبر وی نو بیا دی وسر الله اکبر وی بیا دی درود وی او که فرض که هغه بیا سلام وګرځو نو اوس د دنه دوه تکبیرونه پاتې دي نو بس امام چې سلام وګرځي دې سلام ګرځولو نه پس دوه پیرې الله اکبر وای او بیا دې سلام وګرځي په دې طریقه باندې د دې جنازې مونځ چې دی هغه به ادا شي او کنه د دغه پرېښود چې کوم تکبیرونه دنه شوي وو نو بیا د ده د جنازې مونځ ونه شو نو دا یو اهم مسله ده بعضې خلکو ته پېښېږي چې تاسو څنګه امام سره شامل شي نو که پته ورته چې سویم تکبیر دی نو بیا هغې پسې چې سویل یې وایې او که پته درته نه وه نو بس چې الله اکبر دې ووایي نو سبحانک الله مو شروع کړه نو که هغه سلام وجرباسه نو بس بیا د هغې نه پس ته درې پیرې الله اکبر الله اکبر الله اکبر ووایه نو الې هغې سلام وجرباسه او که نه ته هغه ونه وی سلام دې وجرباسه نو ستا د جنازې مونځ هغه ونه شه ځکه چې مونږ ویلو چې دا څلور واړه تکبیره د امام او د مقتدیانو ټولو دپاره ویلو دا فرض دي نو چې دا څوک نه وي نو د هغه د جنازې مونځ بیا نه ادا کیږي نو الله دې موږ له په دې مسایلو د عمل کولو توفیق راکړي الله دې موږ ته خپل دین آسان کړي.